Păi, granul cătun cu nân, eu n-am mai mă răgăle și de rezea de ghilez în sără răuri de, și numi de Sajed. Ha, dar cătun cu ta, eu gana, o aia. Nu, gane cu de re razi, e cam a gana o atunci. Nu, mașala, băcea hanul ăla tu pe de pe sărgâri de zama pe chel nașinale, gare ori de la start de la surta bărașii. Cam eu gare de avul rătă dau aia. E un da se crea asta. Ha, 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 ha. Oh! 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 Eu dașu? Aha. Da, ce da e? Ce e? Ce e? Ce e? Onda ha? Onda ha? Onda ha? Onda ha? Baghe Khan, stai eu interviu mi către eu video mi către eu etapa ki video ce zai jiragano stram garzidare pe simira unde cli dar știa ni eu khabar era ta cum aha ma ase gap la golo kana a au gazide la yam ha ha gamem la la golo da tanka manka khali wasani ya chudi mana bas ole ta tiktok account jukode tarwa sa pure tiktok na ta pe si gatheli di a जिंदाबाद अरागले जी हां ओ परचिनर अक्ति परचिनर के राले न जी लांदे वसी जमा जमा मरगरो हां वसी जमा मोसेकल लाने रागले म मुसफरानो हवाले सर युगाना होया ओ द मरग स पतबलकी डंग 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 नन में पदाना कुल कनन द दर जमा याद शमा वरी वरी खबरी मा सरो के कना कसम पखरे पक कसम पखरे जन तरुरु के समड़ा बाबा यारो लो आनु के जानु लवा ला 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 मखो मा सर जंगे पेट्रोल खत्म शु پسان دې راوړو السلام علیکم ګرانو کتونکو څنګه یې تاسو خو یې ګرانو کتونکو نن یو نوې ملما راغله چې ډېرې زیاتې ګیلې ځان سره راوړې دي چې نوم یې ساجد السلام علیکم ساجد بھائی وعلیکم السلام سن خې جی خیر دې شکر ساجد بھائی تاسو عرف باګې تاسو ته دا ولي وای خلک نه سجی خلکو لا څه پلار نه شمته اها باګیا خې دې مطلب سره دې باګې نه باګې چې اغه وی وی اها ا بس बिल्कुल बगे वाई माँ खा कतुन को ता यो गाना वाया نو گانی خو ډیره راځي جی کوم گانا وته نو ماشاءالله بچا خان ولا ټوپې په سر کړی زما په خیال نشنلې او جی والی جی ها اګ د دې سوریا پرګنا نه نراو کا دارا نه جرګ غواري دارا نه پیسل غواري دارا نه جرګ غواري دارا نه پیسل غواري دارا نه جرګ غواري دارا نه پیسل غواري اے د دې سوریا پازن نراو کا اے د دې سوریا پازن نراو لا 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 दीजनी बने सरग जमालरी डंग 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 दीजनी बने सरग जमालरी ला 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 जजना जाना गोसयम जदनुन गोसयम ला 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 जपनुनुन नुगलुनुन यारी गम जबरदस्त जबरदस्त पुई पिने शुमा खो जबरदस्त गाना जी गाना दा आ वा वा खाया दस चल देगा ना اول ټول نوول راته دا وستا عمر سونه دي لری مزه پکې سواته پر خورا سي دي خدای دي خیرو کی اندازې نه وای زه سي دي مړا اتل سوکال وي بس ما ته پتو لګی دا سجی او خبر اورا تا کو جی جی اف سم نه لغه اسپیټال لے یار خپل میټور لري گبراو شوی نه نه جی زل خیما لګاړی وټ سٹارټ کې به اوسورت شي خبرو ګ عبد الله سما تال دې سنم نه زخ ولا لارما دغه جی وای ګاړی وټ لګ سٹارټ کې لګ صورت براشي کم یو ګاړی دا ول راته دا وای جی اونډه سه کړې اصلا ها ها ها
Eu dasu. Da ce e? Da ce e? Ce e? Ce e? Da ce e? Zambare e? Ce e? Bicara gare. Mesele că e. A. Să le trăi ce oricum mesele că e. Au gana. Oh, unda ca? Unda ca? Unda ca la unda. Spre la. A, unda ca. Ha, Sajeda, bagine de tawaimu că nu waim. Da te ijaza te ji. خلق ده اجازت ده ما ده اجازت ده خلق ده نا ساجد خان نجي بیا پا دیخا پا گئیم تا برا تا ساجد بگی نجی سو وایم صرف بگی تا برا تا بگی بی جی بگی خان تا تا زو اسم نمیم تا مشا دی بگی خان ستا یو انٹرویو می کتلی یو ویڈیو می کتلی و تا پا کی ویڈیو چیزای جڑگانو سرم گرزی داریم پیسی میرا گونڈی کلی داری شتیا نی یو خبر را تا کما ما اسی گپ لگو لو کنا او گزی دل ایم دمیم نا لگو لو تنکا مانگا خلی واسه نیه چولی مارو بس ولی مارو بس مینه دی کلی دا مینه مارو مینه می لگا لگا کاری لگا لگا او میلاو شوی در دنه دا یه سی چانس شتاو کنه میلاوی دو جی بس مارو که میلاو شو خراو که من لاو نشانم دیوالو نو تا بدا سی گورو تا یو عربی گانا ویلا او میوزیک دیمو سا برابرو لو او ای سین ما خرابه گی زما سجی وی وی دستا عربه گانا خوخشه ای را دلی گی خلقو تا وی دلی کرا تا زما می نوالو اوز برا تا یو خکل در گانا برا تا بی ماره ماره ماری راری راره ماگه ماگه ماری راری راره بسی جادو رگیا مانا ناگا رگیا مانا را برا راره نا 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 آره آره ماری ناگ راره سانه ماره نا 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 تنگ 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 زبردست زبردست کم جی سر تعلق ساتی کم جی کی کم جی کی پاتی کی گی تعلق کم جی سر دی زر نکانو جرا کی پاتی کی کم جی کلی دی کم جی دی جی زر دا سپین واری من خواه سپین واری تا دا وقتی چاویل جی سپین واری نمو آئی بیدر پسی خلق رازی نا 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 جی نا نا دالغا خپا نشی یار خخ ولی اخ بس پما سچ نما سچ لو شو الغه السلام علیکم زد سپینه واره نیما زو دا اچینی ما جی سی ز اچینی ما او اچینی کی می ا اسوزاکو اډی سره می کور سی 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 اتا می کور بیا راسی ملاقات را سره وکي ان شاء الله ضرور سره ملاقات کو ملاقات می در سره اوس وګړو سره ناسی پختو یو غمجن غانه وای شي د خلک مسپرانو حوالی سره یو غانه وای تاسو اجازه ته جی یو غزل تا و د مرګ سره په تبل کې تنګ دنګ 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 نن می په دوان کول کنه نن د دل زما زما د کبل مخیلار نشي ولا صفه د واسه ادری لد د زما تنګ دنګ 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 زما د کبل مخیلار نشي کنا یاد شما وری وری خبري ما سره وک کنا قسم پخره پک قسم پخره جن ترورو کی زمرا بابا لا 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 مخبوما سر جنگي ها پیٹرول ختم شو پسان دیرا وڑو دو زبردست ولی داسی نن بیسورا بیسورا شانی جی یو خبر را تا کم لکه ستا سنم نجی زمو ایسا خان ایسا خان آو و زبا ایسا خان و دل لزم گو لی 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 زبا ایسا خان و دل و داس و دل خو مزا گیل برانو کی و لبا گیل تو رما گیل برانو کی اکرا لی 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 دا جی دی مست تو لبا لارا گزی جانا جانا پا ما دا غزار کرے دے
ولم نم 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 كم نجد سم نما ودخل زي ببريدي ساخن سرما سم نما دخل خلاص على دواي يا ما سيجي أنا ما دخل لا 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 بندي بندي Bangdi, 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 one, two, three. Mike, take this Nisha. Tang, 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 tang. Bagi Khan. Ji. Sakka rozgar kawai? Ji. Yo khabar aa raha hai. Aha. Kata mezre nikhi gayi. Wali. Me kata mezre nikhi gayi. Aha. Da khwan. لالا ٹاک را کئی کار تہ دزر نکی دا کار تہ مزر نکی گی خون لالا ٹاک را لزر را کئی او پر یو کی چتا گرزی او پارو کی چے دا خاما پرنگ گزم زب خاما پرنگ گزم یو را سر پاتیو نن نشن زک خوار گزم او جار زبردست چے دا سے خوار چے گزی چے دا سے خوار گزی نو ٹاکو کی پی سی پی دا کی نو کم دے اس با میزان نا پا جالا را باد روک کے میزان نا اس با می بنگلا ایسے وا او منا نا جی تا سی مالا تا ٹک ٹاک اکاؤنٹ جو کرے دروسا پورے ٹک ٹاک نا تا پی سی گٹلی دی آہ او زندہ بات اراغ لے جی آہا او پرشنر را اختی پرشنر کی را لے نا جی جو خبر را تا کون دا منوال با وی لو خبغان کی سارا تو مینوال بوی دی اس خبر کی اها لاندے وسی زما زما مرگرو اها وسی زما موسیکل لانے راغلی ما موٹر سائیکل پ موسیکل راغلی ما تا خو بیا مخی خر په خرګاړو کی رسید دلتا دوا کوي خوړی را ل پاتونر یو لیټ گاړه راکی ان شاء الله درکې وی درلا زب کله خان کی گما زب کله لغه کی گما سلو کا خان ما سرا با سلو کا خان مالا بغاره برا کی انشاء الله انشاء الله سلانه غواړه تا ټوپې په سر کړی دي د نشنه ولا لیکلې بچخانی په کار ده چې تا ته زه بل په ټوپې در کما او ته هم دا اخوا کې یو لک روپې در کوم د بلې پارټي ولا نه جی ها په دې را نه خف نه شي ها ها ولا نه کا بیا نه کا نه یاري او جی او خیال او یاره کوم نه اوس می خپې می ټول ری ری جی اها د جوس ورته کوس کومه لګه تازه کا مره می سي دتی اوس ردی سار ماندی اس که سارا کالور دی اوس ردی سار ماندی استه اس که صادق خان اتو خو اوس ردی دار مان لږه صادق خان اتو زی سره ملو شمه او والله ان شاء الله دار مان به پوره شي چې ملو شي سب ورته وای داسي مره بس که میلو شو را سره کنه اها گھنٹه با ولا بس تو ته خبر یو که تاسو ګوري ورته خبر یو که گھنٹه با ولا اورم با ولا نو ورته دې ستا سره میلو شو ولم داس ورته خبر یو که نو زه بوته گھنٹه درولم ان شاء الله استه اماله لګ ټیم را که خیر لګ زمانه فاره یو معمولی خیر روټه مال مکه وبس یو پیاله چای پر سره سم او بس سره یو غاره برا لراکی داسه برا سرو کم او بیا برا زم چار یار زبردست دستا ویدوگان خوزو امو دام گورم ناصر خان فنی تا بیم ناصر خان دی ما سر ملو که دی پا ما گران دی اخو پیشاور تا رقلی ہو کنا تا کوششو نکو غٹیم پیشاور تا رقلی چارا تبیلی نو کنا او تا سر ری ظلم کڑی چا چارا تبیلی نو نور دی پسر سرمان نو دی داسی چې بار مته دوبه ته لاړ شي یورپ ته لاړ شي افغانستان ته لاړ شي کم زیاته زړه غواړي سجی اها یو خبر را تا کومه زما نه می لوبې لګي اها نه می لغه لګي بس صرف دا سره می لګي بس دا سره می میلو کوي اوندا زړه ارمان دی دا ارمان ته اورې زبردست ارمان دی
ویالغه خبره یو یو ټاپه ورته وای خفغانی ها ویالغه خبره را پاس سکنه مری خواګم دلرو رل دا سرګی په دې تورې کران جمی دلرو لل نو وګور جانا نا چې سمې دلرو رل را پاس سکنه د سپیلو ری را پاس سکنه مری چی سمی دلرو رل دا سرگی پی دی توری کمران جمی دلرو رل دا چرت دی شیو ویدو دا خوبونه که یه را تیم کسینگا چطور دی را پاس که گولی و دا غسم شوی بیا مخیل نر پاسیگی او بیا و تا سوی و تا و سیخ نزمی دا نکیگی دا ماما گانو با دی گریونی سما دا ماما گانو با دی گریونی سما آسی سپین سپین جامو کی مگز یارا آو سو بری نظر کی گوری یارا کانا سو بری نظر کی یارا کانا یارا کلو کلو بادام پیو کی واچو وابا دا شاکم زاری بری دی سر بری خوشی مخرا بیگی ستا شاکم زاری ام کمزوری دی زکر خفی خوزی رخو دی زمان شاکم زان دخی بر پر رنگی دی اوہا سوک کر زت ویگی زر را سرکی دی اوہا جار نو بس وای جی ولی دا خوشانک دی چینل چینج کرلو چینل دا چینک چینج کرلو ولی خیر شا چپ لارا باندې زی سو خو دې تنگی نه چا واز مو غیر در پسې کوي تنگول کوي کنه سو کوي دا د خلک منوال تنگول کوي سو درتا ما ته وی یو ویډیو را سره جوړ کا یو تصویر وکاګه نو دا تم و ستا یو ویډیو وته کپړې می ګندري جی ما هغه ویډیو را سره جوړه کپړې می ګندري هغه ته وینځه کپړې می ګندري کپړې می باندې بیا هم د سې ویډیو جوړه کړی و او جوړه کړی او ګیله دې ورنشتا کس نه دا بس بس سو کوم خان جی ته چانه ګیله وکړه نه چې ګیله به وکړم نو که ګیله مې ونه کړم به ویډیوګانې به پرېږدم زور هم جوړوي ته خو سم د سر ویډیو جوړم مانه به هم ته خفه کېږي نه ماره ته څه ویلي هسې خو دې ویلي هغه ویډیو خورې کتلې ده که نه ما به ته څه ویلي ما ولې منډلی ما ولې پراخوم خیر دی خیر دی خفه کېږه ما خفه کېږه نه او جماعت نه پس به ورسره ګپ لګوم دی به یا به مې یا به روانو د کمال او جمال نه بس نه خلاصېږم یو شټه را سره یې خیرې څه شرطه وی کې زه وته نه حق تا ټنې برا سره سنگان ستې نه کټن سنگان ها نه تا ټن ځواني ما نو غسې ویلا تا وی کې لې برا سره خورې هغه د دکان کې د سینې چې څالو کټن یوز کلی وی هغه بدل شي زما غيام کنه یو رن تلې دواړه او بیا نه بیا ما نه پات انځل بس کلی انتا نسا پتا لگی او جی ما تا پتا لگی جانا سنگی پی جانی کمال جمال اغل سوک لیف ام نوار کے زا دا اغا می نوال دی دیو که زما می نوال دی دی زا یارا دوارو زین چی پا خپل زیبانی دی اغا پا من گلزی خطن گلزی اغل سوک لیف ام نوار کے سپا خبر اکو ما دا ما خلق ولی خواخی بگی خان خیر یو ویوڈی جور گجی پختانو غیلا سوک شین اورګ کنا مانا مال را کوم مانا مال دا د ټونه په ما دونه بد لګی کنا او دا دی یو لګه کنا بازار دی او دکان ته دا ولاد نو بیل وی دا بی وی مته دا مال را نه دا مال را نو دا د ټونه خاندي او ته مکه وی زکه می خوخ نه دی ځان سپینه کنا غا زن شرموله نرا او چې مال اس وګورې دا والا پښتانه نن سبا ډېر زیاتې جګړې کوي خپل کې یو بل تخپی وي اغه ته سم میسج ورکړي په دې کیمرا باندې نن سبا پښتانه کته قتلې کنا چې یو کم یا ویږي بل تخپی وي مطلب بل ناکام قتل غواړي اغه ته سم میسج ورکړي خا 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 زپای صاحب شنجي
پیسہ پیسم جگڑے کئی ډیر زیات جگڑے کی یو بل تخپی وی بدنیت کی خلګا یو بلتا تاسو یو بل تخپی وی بل من مکہ وی تاسو جگڑے والی کوی دا سجی خو ما ته خو زه خبر شوم دا وس خبر جگڑے مکہ وی زان شرم وی زان سړی جوړ کی مکہ وی زان سړی زامن جوړ کی پته چا تاسو خدا خدا ته خوش وی کو لگی دی جرگی جرگی مرگی با بیار اللہ زنک شم کولے جرگی مرگی اللہ زن بیان نشم کولے زب تانا کی ایسا را بیان نشم کے ناسے زب لغا کی ایسا را نشم کے ناسے تاسو پاینا نفی گئی پا جولے کی لغا تاو گو رئی جگری کا ہوئی مرزا نے دسر ریزا من جو کئی دتاس نا دتا تا کتون کو تا میسیج ورکو کو بدماشی دی اوروانی اکڑا جی تو بے خلق جگری کی پرازان پیگی پرازان پیگی منو تا کزان خوب کو زبا آمو دام پرگدی دا خبر زبا آمو دام تانی تا بخطایم دا خدا که اس تاغا مرگری ناصر خان جگڑو کی بیا سجی ناصر خان یو خبر رتو کم زلار ما کلی تراغم گورا خیر دی خبری تا گورا کلی تلارا ناصر خان مری اسم نیسا بگی خان خپاو دن سبوی وایا زر اسم نیسا جی خپای کانا بس وایا کانا مانا والا بس ای جی بی کی جگر امیو کان اوہو مانا پا ما خونو اللہ دی مرشنم پا ما بیگو بیگو دروان رو لگی دا او لگی دا ما دی دا سارے با مال پیدا کی نمانا بھی نشتا ما والاگا دا دیرے بانے ہوگے والاگا دا سی والاگا دا سی ما گئے او دا سی پلان جو ورے دا مالاگا دا سی والاگا دا سی اتانا نو خبر زی خبر شم ما دی ما با بوزی والا اہا اوالا خورا خورا پی والا ای جی بے کی نو زی وی خیر ما پی نوانم خیر زی زی تانا ما پی غانم کی نا خیر گم می لگو نما دی علک نبا ما بوزی بے بود لی بو نتم بس سلام تو سس ګول بیا وهلو دی ورته کاس نه دې پد خپ کېګم مګری باندې خپ کېګي دې چینه مثلا نو دا غریب نو دا غریب نو ورته ټوپک ماری جی تی ټوپک ماری تی خلکو نه بچکی دا زما ټوپک مانا نه دا زما رور دی نه تو تا یې دوما زو او خیال به کوما شیر درزی شیر او شیر نننن جی خیو اخیرا کی وتا یو گانا وایا خ زبردست گانا تو چ لگ اوخ کیم دنار اتوی شی او گانا ورتا خ زبردست وایا ساگل گیری گا بی بیا ہمارا سیری ری غم تیری ری غم مارے ری ری گی ہمارا ہمارا بس کیا لگا ساگل گرے گا بے بیا ہمارا سیرے رے غم میرے رے غم مارے رے رے گے ہمارا ہمارا ساگل گرے گا بے بیا ہمارا زان خوگے زان خوگے سیرے رے غم میرے رے غم مارے رے رے گے ہمارا ہمارا زبردست یار زبردست خدا و مون سرا جی بل غزل اتر یاد چو وی کم کم سے بھی تشمارا مال خوب رازی تم کم سے بھی تشمارا مال خوب رازی زندگی غم دے دار مال خوب رازی تم کم سے بھی تشمارا مال خوب رازی زندگی غم زبردست یار زبردست حد دی وکړو ما ته لري جړه راوستله وی زما وی زما د مرګ لا او را نغي زما جنازې لا را نغي زما مرګ لا را نغي زما جنازې لا را نغي قران کې راتم
کفن کې راته مخو نه خیم زبردست زبردست خا کتون غنو بس اجازه تو واړو چوټه چوټه بوکو سیرا مننه نه جی او واړو اجازه ته اجازه ته جی اجازت ته خداو مون سره ساجد باغی چې خلک باغی باندې ذات پیژني او کتون کو تاسو وایم چې دا تاسو نړۍ ذات ګل کې کله چې دا موډ کې خپل د سره ویډیو جوړی کله چې موډ کې نه نو بیا به نه چړی دا گزارې در باندې کو د سر اکثر اسلم ور سره کې گزار وغیرہ در باندې کو به نه زمر ډېر زبردست غانه والی اتر چې ورته جوړ کړي غانه ګډي وړي وای خو ما غرن تلګي نو دا مون سره ساجد ډیر مننه خوشاله اوسې ان شاء الله ملاوي کو د نیو ملما سره تاسو مون ته کمنټ کې ویلو شي چې څوک راولو او ستاسو نه تنو کو والسلام.